वालेकुम ګرانو مینوالو، امید لرم چې د روغ جوړ به وي او خوشاله به وي. دوستانو، ډیر افسوسناکه درناکه واقعیا مخې ته راغلې ده. دوستانو، په کوهاټ کې خپل خور او د اغي خاوند ډیر په بېدردۍ سره یو ځوان قتل کړل. دوستانو، دا یې ولې قتل کړل؟ دوستانو، اخر کومه ګناه کړې وه چې دومره ظلم او زیاتۍ یې وکړو چې دوه واده کړي کسان یې قتل کړل؟ دوستانو، که تاسو چېرې د مکمل معلومات نه ځان خبرول غواړئ چې د ظالم رور دومره ظلم ولې وکړو چې خپله خور او د هغې خاوند یې قتل کړو، نو دوستانو دا ویډیو در سره تر اخره وګورئ چې د مکمل معلومات نه خبر شئ چې آیا د ظالم دومره ظلم ولې وکړل. دوستانو، ویډیو کتو نه مخکې که تاسو زمونږ په دې چینل کې نوي وئ نو زمونږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ چې زمونږ کومې نه ویډیوګانې راځي چې هغه تاسو ته په اسانۍ سره در رسي او دې سره د ټالۍ نشان هم ووایئ چې تاسو د تازه معلومات نه زر تر زر خبرېږئ. دوستانو، ډېره افسوسناکه دردناکه واقعه مخې ته راغلې ده. په کوهاټ کې دوستانو یو ظالم رو راپاسېدل او خپله خور او د هغې خاوند یې ډېر په بېدردۍ سره قتل کړو. دوستانو، دا ویل کېږي چې د خاوند چې کوم د خور خاوند و هغه به د ښځه ډېره تنګوله، یعنی د خور به یې ډېره زیاته تنګوله او دوه درې ځله ورنه کور ته هم راغلي وه د خپل پلار کره. نو دوستانو، چې کله په دریم ځل باندې راغله نو دا رور ظالم یې راپاسېدل او خپله خور یې په خپل کور کې قتل کا او د هغې نه بعد د هغې خاوند پسې لاړو او هغه یې قتل کړو. دوستانو، یقینا چې ډېر غاټ ظلم او زیاتۍ کړی، خو دوستانو قاتل دا خبره کوله چې زه ډېر زیات تنګ شوم ځکه چې دوی به هر ټیم جنګ جګړې کولو او زمونږ کور د غمجنۍ نه ډک شوی و او زمونږ کور کې غمجني وه. نو د دې په وجه باندې ما داسې کار وکړو چې د خپله خور او د دې خاوند مې قتل کړو. دوستانو، ډېر زیات شپېمانه شوی و چې ما ډېر غاټ ظلم او زیاتۍ وکړو چې دوه بې ګناه کسان مې قتل کړو. دوستانو، نورو معلوماتي ویډیوګانو دپاره د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ.